ګوربز سلیزه مس کړه خو هند غوره لیګ سیالیو کې ځای جوړ کړ. ګوربز د سویلي افریقا لیګ بیګانۍ لوبه کې د شپږیزو باران جوړ کړی و خو سلیزه ترې مس شوه. بشپړ حال په دې ویډیو کې وګورئ او انعکاس میډیا چینل سبسکرایب کړئ. بیګا شپه د سویلي افریقا کرکټ غوره لیګ سیالیو دوهمه لوبه وه چې د دوربن سوپرجینټ او پریټوریا کاپیټلز لوبډلو ترمنځ ترسره شوه. په دې دواړو لوبډلو کې 3 افغان لوبغاړي موجود. رحمان الله ګوربز چې د پریټوریا کاپیټلز لوبډلې په ګټه لوبېده ډېره خوندوره او زړه راښکونکې توپوهنه یې وکړه. ګوربز په دې لوبه کې 43 توپونه ولوبول او 9 هدیه منډې ترسره کړې. 7 شپږیزې او 3 څلوریزې په توپوهنه کې شاملې وې. عالي ولوبېده او برید کوونکې توپوهنه یې ترسره کړه. رحمان الله ګوربز له لومړي ورڅخه په برید کې و او د انګلینډ لوبډلې په چټک توپ اچوونکي کریس ووکس شپږیزه هم ووهله. د کریس ووکس په بل اوور کې 3 پرله پسې شپږیزې هم ورکړې او هیټریک یې وکړ. ګوربز دې لوبه کې د انګلینډ د بریدګر لوبغاړي ویل جیک سره اوپننګ وکړ او اټکل کېده چې دواړه بالي هیټ هم وکړي چې وروسته هماغسې هم وشول او دواړو د 100 منډو پورته ملګرتیا هم وکړه. دوی ته د دربن سوپرجینټ لوبډلې له لوري 210 منډو هدف ټاکل شوی و او ګوربز له ویل جیک سره ډېره ښه لوبه وکړه چې دا لوبه په 14 اورونو کې د پریټوریا لوبډلې په لاس کې وه خو 18 اوور کې لوبه خرابه شوه او هغه و چې د 2 منډو په کم توفیر یې لوبه وبایله. ګوربز په دې لوبه کې د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو په داسې حال کې چې لوبه یې هم بایلوده. همدارس هغه ته د زیاتو شپږیزو وهلو جایزه هم ورکړل شوه. په سوشل میډیا یو شمېر هندي کرکټ څارونکو د ګوربز په اړه لیکلي چې هغې په دې غوره او برید کوونکي توپوهنې سره د کلکتې په 11 کسیزه لوبډله کې خپل ځای 100 سلنه یقیني کړ او دا لوبډله به د خپل 11 کسیز نوملړ برخه لازمي ګرځوي. خوږو ملګرو ګوربز به له دې لوبې وروسته په هند غوره لیګ سیالیو کې منتخب شي او که نه کمنټ کې ولیکئ. زموږ ویډیو شیر او چینل مو سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې.